نن د امریکا یو سلو پنځوس میلیونه د رایه اچونې د شرایطو وړ وګړي د رایه اچونې مرکزونو ته ځي او خپل راتلونکی جمهور رئیس ټاکي. د جمهور ریاست په انتخاباتو کې به هغه کاندید ګټونکی وبلل شي چې 270 انتخابونکي رای یا الکترال ووټس وګټي. د نور تفصیل لپاره زما همکاره برېښنا عمرخیله د ورجینیا ایالت د لورتن ښار ګوټي ته تللې ده او د سکایپ له لارې په مستقیمه توګه موږ سره د رایه اچونې د مرکز نه خبرې کوي. برېښنا جانې، هلته تاسو څه ګورئ؟ لیدونکو ته معلومات ورکړي. ډیره مننه شایسته جانې، زما سلامونه ومنئ درنو لیدونکو. زه همدا اوس د لورتن په ښارګوټي په یو ابتدایي مکتب کې یم چې د رایه اچولو دپاره تیار شوی ده، او د لورتن اوسیدونکي ټول د شپږ بجو د سهار نه را روان دي او ډله ډله راځي او خپل رایې دلته په صندوقونو کې اچوي. تقریبا د دې مرکز په شکل په لورتن کې او شاوخوا ورجینیا ایالت کې په سلګونو مرکزونه خلاص شوي دي او خلک جوپه جوپه ځي او دوی ته رای ورکوي خپلو د خوښي کاندیدانو ته. زه به تاسو ته یو څه د دې لاین چې خلک ولاړ دي دا به زه تاسو ته در وښیم. تقریبا 150 کسه د باندې د دې مکتب د جمنازیم نه ولاړ دي او دننه په جمنازیم کې چې تقریبا اتیا فیټو کې مساحت لري، هم په منحني شکل خلک ولاړ دي او خپل رای ورکوي. ناظرین هم د انتخاباتو ګرځي او خلکو ته د رای ورکولو لپاره معلومات ورکوي. په دې کې په دې رای اچونکو کې د مختلفو هیوادونو نه هم امریکایان دي، چې په هغه جمله کې ځینې افغانانو سره هم ما خبرې کړې دي. چې زه به تاسو ته دلته یو افغان ځوان وښیم چې هغه هم راغلی ده د لومړي ځل لپاره رای ورکوي. تاسو خپل رای ورکړله؟ پروسه څنګه وه؟ ښه. ډېر یخ و، ډېر ساړم شوي دي. څومره ساعت کېږي چې تاسو په لاین کې ولاړ یاست؟ دلته یو ساعت به کېږي چې اوس په لاین کې پراتلې مې ودرېدم. دا اوس په 9 بجې، 8 بجې ودرېدم، 9 بجې او ډېره مننه، ډېره مننه. زبا جمهور رئیس باراک اوباما څلور کاله د مخه دموکراتانو وټاک د خپل کاندید نوماندې په صفت، او باراک اوباما څلور کاله د مخه تاریخ جوړ کا او به هم غواړي چې یو ځل بیا په انتخاباتو کې تاریخ جوړ کی او وی ګټي. ما د باراک اوباما د سوانې پاکله یو رپورت جوړ کړای چې ګرانو لیدونکو ته وړاندې کوم. باراک اوباما څلور کاله پخوا د امریکا د څلور څلوېښتم ولسمشر په توګه وټاکل شو. ډیموکراتانو ښاغلی اوباما په ګوندي غونډه کې انتخاب کړی چې ډېر ټینګار یې د هېواد په کمزوري اقتصاد باندې و. ښاغلی اوباما له دې شعار نه ګټه واخیستله چې وایي داسې بدلون غواړو چې موږ پرې باور لرو. زموږ لپاره دا وخت دی چې امریکا بدله کړو. ولسمشر باراک اوباما له کابو څلورو کلو رئیسې په سپینې ماڼۍ کې دی. اقتصاد ښه شوی دی خو هغومره نه چې ډیر خلک هیله لري. ځینې سیاسي کارپوهان وایي ښاغلی اوباما د مبارزې او د حکومتدارۍ ترمنځ توپیر نه درس اخیستی دی. په امریکایي پوهنتون کې د ښځو او سیاسي چارو د انسټیټیوټ مشره جنیفر لاولس وایي د ښاغلي اوباما ډېرې ژمنې د هغې مفکورې پر بنسټ ولاړې دي چې په واشنګټن کې به ښایي یو لړ دوه ګوندیزې هڅې وشي، او کله چې جان بینر د ولسي جرګې مشر وټاکل شو نو سمدستي دا څرګنده شو چې د جمهوري غوښتونکي لومړنی هدف دا و تر څو ډاډمن شي چې دا کار ونه شي. یوه بیلګه یې په اصطلاح د هیلې لایحه ده. له دغې لایحې له مخې به هغو ماشومانو ته د امریکا تابعیت ورکړ شي چې امریکا ته په غیر قانوني توګه راغلي دي. دا لایحه ولسمشر توشیح کړه خو له کانګرس نه راونه وتله. ولسمشر باراک اوباما د جون په میاشت کې اعلان وکړ چې امریکا به د هغو مهاجرو لیږدل په موقتي توګه بند کړي چې د دغې لایحې له مخې مستحق ګڼل کیږي. په دې ترڅ کې د ده حکومت ډیر غیر قانوني مهاجر خپلو هیوادو ته هم استولی دي چې په تاریخ کې بل هیڅ ولسمشر دغه شمیر غیر قانوني مهاجر خپلو هیوادو ته نه دي سپارلي. ولسمشر باراک اوباما چې د ټاکنیزو مبارزې پر مهال د ملي روغتیایي خدمتونو په اړه ژمنې کړې وې هغه یې سرته رسولی دي، په داسې حال کې چې قانوني اړخ یې ډیر جنجالي دی او سترې محکمې د مهمو مادو ملاتړ کړی دی.
ښاغلي اوباما د اقتصادي رغونې پر خدماتو ټینګار وکړ او د کانګرس د اقتصادي ودې لپاره 1.8 میلیارد ډالر تصویب کړ. او وروسته بیا د جنرال موټرز او کرایسلر د موټر جوړولو شرکتونو ته پور ورکول عملي کړل. د ولسمشر باراک اوباما تر څارنې لاندې اوساما بن لادن چې په امریکا باندې د سپتمبر د 11مې د ترهګریزو بریدونو عامل بلل کېدو په پاکستان کې وموندل شو او د ناببره پوځي عملیاتو په ترڅ کې ووژل شو. باراک اوباما لومړی افریقایي الاصل امریکایی دی چې د امریکا ولسمشر ټاکل شوی دی. همدارنګه ښاغلي اوباما د امریکا لومړی واکمن ولسمشر دی چې د همجنس بازانو د ودونو ملاتړ کوي. په داسې حال کې چې ولسمشر باراک اوباما د خپل جمهوري غوښتونکی سیال مترامني سره په لومړۍ مناظرې کې مخامخ شو، خو باراک اوباما عامه نظر پوښتنو پر اساس مخکې و. خو ولسمشر په مناظرې کې د ښاغلي رامني په څیر ښه ونه ځلېده. د ښاغلي اوباما د انتخاباتي کمپاین پیغامونه اکثر ځوان رایه ورکوونکو، ښځو، اقلیتونو او متوسطې طبقې ته متوجه دي. په دې وروستیو کې د هیواد په اقتصاد کې یو څه ښه والی راغلی دی چې کیدای شي د ښاغلي اوباما سره مرسته وکړي. د باراک اوباما د انتخاباتي کمپاین په وروستیو ورځو کې د امریکا په ختیځ باندې د سندي د توپان د پرېوتو له امله لغوه کړ او ټول پام یې توپان ځپلو ته واړوله. د نیوجرسي د ایالت جمهوري غوښتونکی والي چې تل به پر اوباما کلکې نیوکې کولې، د توپان ځپلو ته د ښاغلي اوباما کار ستاینه وکړه. باراک اوباما په کال 1961 کې د امریکا په هوایی ایالت کې زیږیدلی. هغه او د هغه میرمن میشل د مالیا او ساشا په نوم دوه لورګانې لري. د ولسمشر مرستیال جو بایدن به بیا د ولسمشر اوباما په دویمې دورې کې ورسره پاتې شي. بایدن شپږ دورې په امریکا کې د سناتور په صفت کار کړی او د خارجي پالیسي کارپوه ګڼل کیږي. برېښنا عمرخیله، د امریکا غږ، آشنا تلویزیون، واشنګټن.